بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ملګرو، عموما زه تاسو ته دا یاما چې لکه یو نیم شي ته دوا کول په کور وي چې د هغې په ذریعه باندې زموږ ټولو مسافرو ملګرو ته لکه ډېره فایده راسي. زما کلی کوټلی کلان د شبیر صاحب مشکور یم، او بلکې عموما موتا د یو بل ځایونو نه که زه ځان ته په خواړ مار کې یوه ویډیو وکړمه، نو د موږ د ملګرو دا خواهش وي چې زما کلی کوټلی کلان د شبیر صاحب په لار باندې مشتروسا. نو زه یو د دو ډېر مشکور یم. بل دویم نمبر خبره دا ده چې عموما هرې وضعی کې خلک په خپل خپل لولچ کې لګیا وي، څوک څه کوي څوک څه کوي، خو یو دی دي چې بغیر د لولچ لګیا دي. او یو زه تاسو ټولو ملګرو ته یم چې الحمدلله مو زمن بار دي، مو ته د پیسو میسو ضرورت نشته، خو بعض اوقات د موږ لکه په دې باندې حوصله ابزایی وشي، دا موږ د پاره دود وي. اینوم یوه روپۍ وي یا لس روپۍ وي، نو سړی ته سړی په زړه کې وایي چې کنه دا مو ته چې د یوه بل ځای نه دا اینوم رولو، نو دې مطلب دا دی چې د موږ خلک مو شی خوښوي او د مو په دې شعرونو باندې پوهېږي. مثلا د شوترانو ډېر ملګري لکه سلامات دا مو ته څه پیسې رشړلي دي، دغسې د هغه د بابو ده شوترانو د بابو ده د کور نه مو ته کوپۍ او پیسې په دې خیال باندې رشړلي دي چې د مسافرو خدمت تاسو کوي. نو زه لکه څنګه مې چې ته وویل چې که موږ ته د پیسو ضرورت نم شته، خیر د پیسو ضرورت خو هر چا ته وي، خو دا درته د دې د پاره زه یم چې یو لین داسې د موږ د طرف نه لکه تاسو ته دا خیال نه دي کول په کور چې کنه موږ د پیسو د پاره یو لین کوو. موږ مطلب دا دی چې څنګه چې د شبیر صاحب د خیال دی دقسې د ما دی چې یاره په څه طریقه باندې موږ مسافر خوشحال کړو. نو که چیرې د یوه سړي د طرف نه موږ ته یو شی په اینوم کې روشي، نو هغې نه موږ دا مقصد ولو چې موږ دا شی برخوښېږي او د هغې په وجه باندې موږ ته دا یو دود یو حوصله ابزایي ده. یو دوه درې شعرونه درته یم چې په دې باندې کچه غوندې سوچ کونه په کور ده. بیا به درته یو څو شعرونه په دې باره کې ویم چې دا څوک چې د چا سره په تعلقات کې آس یو بخړی، نو په هغې باندې د ته دوه درې شعرونه یم. مطلبي شعرونه دا دي چې د ښه کار په کولو کې ثواب وي عموما، د ښه کار په کولو کې ثواب وي عموما، د ښکلي نظر ښکلی انتخاب وي عموما، د ښه کار په کولو کې ثواب وي عموما، د ښکلي نظر ښکلی انتخاب وي عموما، او په یو نیم ځای کې حسن په دولت باندې غالب شي. په یو نیم ځای کې حسن په دولت باندې غالب شي، لومبۍ تحفه په مینه کې ګلاب وي عموما، په یو نیم ځای کې حسن په دولت باندې غالب شي، لومبۍ تحفه په مینه کې ګلاب وي عموما، او جاهل خلک غم خاده کې ځان په خوراک وجني، جاهل خلک غم خاده کې ځان په خوراک وجني، د پوهه خلکو هر څه په حساب وي عموما، او حجره د پښتنو د تعارف محتاج نه وي، پراته پکې منګی چیلم رباب وي عموما، او روخان به مستقبل د داسې خلکو ولې نه وي، روخان به مستقبل د داسې خلکو ولې نه وي، شپه ورځ چې د چا لاسو کې کتاب وي عموما، او مظلومه د دې بازو مالدارانو په نسبت د خوارو غریبانو زړه دریاب وي عموما. ملګرو تاسو ته چې ما ووي چې یو څو شعرونه درته په دې خیال باندې یم چې دا څوک چې په خپلوالۍ کې آسې یوه بل ته اوبه خړوي، نو د هغې په باره کې مو یو څو شعرونه لیکلي دي چې هغه څه په دې ډول دي. ای چې بدل بدر نه اخلم که څه غم در باندې راغلو، بدل بدر نه اخلم
کس غم در باندې راغلو زما درور د مشری لور لیور مړو تنوي بدل بدر ناخلم کس غم در باندې راغلو زما درور د مشری لور لیور مړو تنوي او پروا نشته کمرک ته مې د مور او پلار رانغلی پروا نشته کمرک ته مې د مور او پلار رانغلی خپه در نه پدیم چې مې سخر مړو ته نه وي او غریبا ځان ته غم وکړه د کلي نه به وځي غریبا ځان ته غم وکړه د کلي نه به وځي د پیر په ورځ د خان د کوسي خر مړو ته نه وي او خبرې زما خزی درته ولې مړې پریخو خبرې زما خزی درته ولې مړې پریخو چرګوړې مې په ورځې د اختر مړو ته نه وي خبرې زما خزی درته ولې مړې پریخو چرګوړې مې په ورځې د اختر مړو ته نه وي او مطلب مې د اوبو د خړولو دی مظلومه مطلب مې د اوبو د خړولو دی مظلومه فلانې سړی زمونږ د ټبر مړو ته نه وي مطلب مې د اوبو د خړولو دی مطلب مظلومه فلانې سړی زمونږ د ټبر مړو ته نه وي تاسو ټولو ملګرو د توجه ډیره مننه په هر یوه شعر باندې زون زون ته یو سوچ کول پکور وي د هر شعر زون ته یوه فلسفه وي خو چې څوک مطلب ته ورسېدو باقي زموږ بعضې ملګري لکه داسې وي چې په وړو وړو خبرو باندې تنقید کوي نو بعض اوقات داسې نه چې کنې هغه کور د سړي نه د کمیلمې د واجې نه وشي نه یې سړي نه خوله هم غلطېدای شي خو چې خوله د نه غلطه شوه نو اکثر د موږ ډېر کماکل ملګري چې وي پوهه کسان نه پوهه کسانو ته یکدم پته لګي چې دا د ده د کمیلمې واجه نه ده د سړي نه انسان د خوله خطا کېدای شي نو بس هغه خبره ته نه نوي جوړول په کور چې ایک نقطه نه مجھے محرم سے مجرم بنا دیا میں دعا لکھتا رہا وہ دغا پڑتا رہا ایتو سی ټولو دی توجه ډیره مننه زبردست ایمو یا دی کلی دی قوم دی کوټی کلانا مشهور شاعر نیک عمل مظلوم سے یو زلی بیا ایمو یا په پیج کې تو سو کا زما کلی کوټی کلان فیس بک پیج باندې او په یوټیوب چینل زما کلی کوټی کلان باندې تاسو ته ډیر زبردست کلام پیش کو امید لرم چې تاسو به دا کلام دې خوښ وي دا ویډیو تاسو مو ګوره او نورو ملګرو سره شیر کې او مو یا پیج هم لایک کې او مو یا یوټیوب چینل هم چې کوم نه سبسکرایب کې ډیره مهرباني الله حافظ الله پامان.